بنه زور ویر کی چې هیڅ د تاریخ نه دی هم ویلای اخه لی په دا کې سبنه سوت ور کی چې دا د باندې په لکه کې چې یو جوړ شوی دی څومره د پښتون په دا کې څه څه وی دا د دنیا نشري او هغه سیات چې دغه شی د نړۍ په لاره دی هغه په څه نه دی چې چا نوم چې الله یو دی نه خړ کمر هر څه دی نن دې پر په دا خوند را کنه ډیر شوی دی دا شپړه شی ورته خالد دغه علاقې په شپړه زره نه ډیر خلک شي آیا دې هغه مقام او دغه په مقام شه پارک آ هغه دې میر بنا دې اټول دې به شي دا شي دې ته زحمت شي دا دې دې امن شي دې دا د نور ته دې امن دې خلک ثابت دا کړل چې میر دې امن خلک کی او هغه خلک چې دې دې د وچ دا جان وړي دا دې په خلک ته دې تشدد خلک ته اپ هغه ویډیو څه ښکاراش په دې دا تشدد نن دې دې په تاسو دې یو څه نشته دې دې سره یو قربانی دیر عظیم خلق تای دا دیر لوی خلق تای دیر تمیز مړه نه شي ویلای دیر د ژوند دي دي دیر د تاریخ او دا یو په نوی هر کول وی سلسله وی چې څو دې دیر دې دیګي زرم جبر چې په دغه ډول څنګه ته انصاف نه ویل نه لاو سوای تر هغه پر او دا سلسله جاری ده په پښتونه په خوبره باندې ډیر ظلم وشو او د ایګی ظلم په حواله سره په دنیا کې یا د دنیا انسانانو ته ثبوت یا دغه شاهین په لوس نه ورتلل دا شهیدونه بختور دي چې دغه بونه چې کوم ظلم جبر شوی دی هغه ټول دنیا ته معلوم دی دغه پټ نه دی دغه ښکارا دی خلک یې په کاندل ډک شمر کو په کوری نه شمر کو دا یو په کور نه دی دا په کاندل ډک شمر دا مخامخ پر اوډه باندې دی او دغه د امن چې کوم او د سولایز ژوند دولت یا ښه ژوند غوښتونکی خلکو هغه سره چې کوم جبر وشو کوم ظلم وشو دا د میش په زړینه باندې روزانه تېرېږي داسې ورځ نه وي تېره چې د خړ کمر ذکر نه وي د خړ کمر د شهدا د عظمت خبره نه وي د میش د پوره په دا دنیا کښې په ډېرې ژوندي خلک یې نه دغه شهیدونه دا کبرین